یو شاعر وی چې که مازدیګر مړ شوم چربانک ته میکونه سم که وړاندې رالاړه په شعرونو ستړی که چې خبره ما میک نه ور وستې لکه دې ته مایسه وینو بیا دوباره شم نو والا شعر ووایه کوم شعر ته راته وایي چې ما ته پکې افغان والا شعر یو ووایه ته بل ووایه ما ته دا شیشنګ رانه ورکه شو ته په دې کې هغه لږ هغه مخامخ تصویر والا ویډیو راوځه پکې ځان وینم دا دې راشه کیمرا ورته راوړه هغه یو تا خو بیخي سم سړی پکې ښکار صحیح دی بادرنګ ولا دې مخې ته کېږي نه بادرنګ را باندې خوړونو نه اړای انګلند وړی سکلین د بادرنګو باندې تیر باسي بیا به هر دویم سړی وي چې دعوت ته تابو چلو که ستا دا غوړندې پکې پاتې د منیر خبره تاسو بیا سم سړی بند کړي کنه تاسو هر سهار او ماښام راغلاست تاسو ته وایي چې پلار نوي شعرونه پوره کړي ته نه شعر په ډنګ نه دا مې ته په سر کې وي دا بیا دی په شعر اریان نظیر ما غږی که نه ښکاري خیر دی صحیح ښکارو پکې ټوله ښه مزېدار منګ رنګ ښکاري پکې الله اکبر دې خوا چې رامخکې شه که نه ته په موبایل کې ګوتې وایې که څنګه کوئی کاک دلته راځي دلدار ده هغه ته دغه د ګین نشي مزه دی وګوره نن دې پرې د مخکې شوړکی لګنو دې بدر پسې شي لکه دې په روښ کنه بیا دا لکتر اړو څه لاله دا وړکی مخکې کنه سو جوخ شلکه صحیح دی و صحیح شو ور باندې خو دې را خو دې ښه ټول یو ځای ته ګورې شنه لا سپلې دغه د دا براله نوی الی نو ها شروع الکه مخان د خدای دې مردار آیا دې فګورا شروع ماهان چې ستا د فکر په ټالونو کې زنګېږو د سحر ځکه په لاره تندکونه خرو غورځېږو او په دې کې به موږ څه د خوشحالو خوبونه وینو چې هره شپه د اوښکو ډکې سترګې وده کېږو او زمونږ د پښتنو که درداني به څه پیدا شي د مالګې په قیمت باندې چې هر ځای کې خرڅېږو او اشنا د خپل وجود د قد قامت نه ښه خبر یو چې صرف ستا غمونو ستا فکرونو له لویېږو چې مونږ مسافر خو پکې کله کله یاد کړې په دې باندې او تره ستا غزل ته خوشحالېږو هغه څو شعرونه دوی په رخصتۍ چې ښې جړل په زوره زوره تله په شا یې کتل چې مسافر جانان د کوره تله په شا یې کتل معصومه خورې ځان ته جوخته کړه په مخ یې ښکل کړه او په اجازت ته خوږې موره تله په شا یې کتل چې بوډا پلار مې چېرته بل چاته لاس ونیسي د دې تهمت او د پیغوره تله په شا یې کتل او د ډېره سوخته یې نوړۍ مرۍ کې ونښتله د مور د خوانه د بل وره تله په شا یې کتل او تره ډېرې کلې خو مجبور و غریب د خېټې غم له په شپه توره تله په شا یې کتل دغه یو غزل د یاسر په فرمایش دا مړه دنیا د څوک به څه او څوک به څه وایي څوک به درته بد وایي او څوک به درته ښه وایي او یو خوا غني خان شراب د ژوند مزه منلې ده بل خوا منیر جان پکې لابینې ته اوبه وایي او چاله چې خدای لږ غونتې د زور نظر ورکړی دی هغه زورور لږې کمزورو تړانده وایي خاب خان په غوښتنه باندې چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د زړه په کور کې مې تیاره کړه چې ته نه راتللې او خپلې بېوسې تنهایۍ او خاموشۍ چې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې او ستا د یادونو خاپیري چې رانه ګیر چاپیر شو ورته شروع مې ستا کیسه کړه چې ته نه راتللې او یاره په تا چې مې د پړې د زور وس نه لیده جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې او د لیوني زړګي قرار له د ثواب په بانا ځان له مې صبر وظیفه کړه چې ته نه راتللې او بیا پکې ماله کروندې د مینې خوند نه راکه او د جنون دشته مې تاله کړه چې ته نه راتللې او تره ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه او اخر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې د خپل جنون دغې مرام ته به مې نه پرېږدوئ په شاړو دشتو کې یو ګام ته به مې نه پرېږدوئ او ما لکه خپل د زړه قاتل چېرته په ګوتو راغې زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېږدوئ او چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو ښخ کئ که مازدیګر مړ شوم ماښام ته به مې نه پرېږدوئ
دغه والا په دې کې یو وی یو چا په دغه ورکړي یو شاعر و چې که مازدیګر مړ شوم چربان ته دغه والا شعرونه څنګه وایي ودو مازه دغه زو شعرونه د درمان صاحب په فرمایه چې نه په ګرمۍ نه په ساړو مزه غم ته دې ټینګ لکه د غرو مزه دا خو حالاتو داسې کړی یم څنګه چې مې وینې داسې نو مزه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه مزه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې وده مزه او په نورو خلکو درونه سپک پرېږدوه وامه چې ستا نظر کې څه مزه او ټولو له یو شانتې کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه مزه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه مزه او تر نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه مزه دا یو غزل د دې مرګري په غوښتنه وختي راته وي چې الله خبر چې څوک څه د پاره ته راته بېګا خو ټوله شپه څوک په دې لاره ته راته او څه یره خطره خو یې ضرور زړه کې پرته وه او څه ډېر په خاموشۍ او په کلاره ته راته او په لاس کې چا جام د میو هم لیدلی نه و ساقي له به محفل ته بېخماره ته راته او د مور د دعا سوری د سر د پاسه نو یتیم بچی به ستړی د هر کاره ته راته او حیران یم چې څنګه پرې زه بې لیدو مین شوم یو نوم زما خولې له به بېواره ته راته او دنیا د ښکلو ډکه وه خو څوک د اوتر نه و حفظه که د حسن د بازاره ته راته ستورو نه بغیر چې څنګه اسمان نیمګړی ښکاري نو بغیر د ښکلو دغسې جهان نیمګړی ښکاري او که ښکلي د جهان را سره ګیر چاپېره ناست یې خو چې ته را سره نه یې ما ته ځان نیمګړی ښکاري او ریباره شینکې خالې نن په زنه باندې نشته که هر څومره ښایسته دی خو جانان نیمګړی ښکاري او چې ستا د خپلېدو دا یو ارمان مې پوره نه شو په زړه کې مې دننه هر ارمان نیمګړی ښکاري او چې ذکر د جنون پکې ملګرو شوی نه وي غزل به مې اوتره په ایمان نیمګړی ښکاري